نظر سه نو لکه څنګه چې مخکې باس شو د امریکا د ضرورت دی امریکا د غوړي چې یو توافق ته ورسیږي دواړه خواوې دغه ته مجبور کی چې دواړه خواوې توافق وکړي لیکن دا سه توافق په افغانستان ته ثبت راوړي هغه به زمونږ په ګټه وي چې طبي توافق نه وي دواړه خواوې په طبي توګه یو نتیجې ته نه رسیدلې او تحمیل جوړ باندې هم په طالبانو باندې هم دغه باندې یو د مخکې نه جوړ تیار حل راولي او دوی ته ووایي چې بس دغه دی دا به د افغانستان په ګټه وي ثبات به راولي دلته که نه تشکر اول خو زه باید درته وایم چې جګړه هم پر موږ تحمیل شوې صحیح ده که چیرې سوله تحمیلېږي ډېر به نه ځین ډارېږو بیا به سوله راولي که نه سوله سوله به راسي دوامه خبره دا ده چې سوله او جګړه یو نسبي او تاریخي خبرې دي مثلا یو وخت چې د مجاهدینو او د نورو سرو انقلابیانو ترمنځ جګړې وې په هغه وخت کې هېڅ چا داسې تصور نه سوای کولای چې پر یو ډیموکراتیک یا نسبتا آزاد غربي نظام باندې تو دواړه خواوې سم دم توافق وکړي لیکن دا وروسته اولاد وښودل چې طالبان نه چې مجاهدین په لوړو څپو پکې واقع دي د دې نظام یې دفاع کړې ده چې حکومت کړې دي صدر اعظم یې کړې ده وزارتونه یې کړې دي پیسې یې پیدا کړې دي بلډنګونه یې جوړ کړي دي زه داسې فکر کوم چې نور د جنګ وخت ختم دی ځکه د جنګ څخه خلک خسته شوي دي که یو وخت مثلا د حزب اسلامي رهبرو جمعیتو پلانکۍ په ډېر نظرې صاحب جنګ نه خلک بېشکه خسته شوي دي سلویخ کال جنگ دی چې په خسته شوی وات مسالت لیکن هغه هیوادونه چې دلته منګه جنگي او منګه بدبختانه په مختلف عواملو د بل چا جګړه دلته پر مخ بیو هغه خو نه دي خسته شوی دا غي منافع ک ایجاب کی خو نو جنگ د مو پیدا کی فکر کوم تاسو په وای یعنی دا تصمیم او رښتیا دغه واکه او اختیار رښتیا موږ سره راشته چې یو جنگ یا جنگ نه کوو تاسو ته یو عرض درته وکم چې هغه کسان چې دلته موږ هر څونه جنګولي وو د جنګ څخه ځان ته فایده ډېره نه ده اخیستې موږ به جنګېدلي وو موږ به مات شوي وو موږ به خوار شوي وو موږ به ذلیل شوي وو اما د دوی خو دا نه دی چې موږ ډېر ذلیل شو د دوی دا هدف دی یا دا فایده چې دی خپل ګټه ځینې وکړي په دې خاطر دی هم د دغه جنګ څخه هیڅ نه ایران ګټه کړې ده نه روسیې ګټه کړې ده نه فقط دا چې زموږ د جنجال څخه هم نه دي خلاص شوي امریکا هم هیڅ ګټه نه ده کړې ځکه امریکا خو ډېر نظامونه ساتلي دي ډېر نظامونه یې په سوله ساتلي دي دوی دوبۍ دی سعودي دی قطر ساتلی دی او اوس دوی غواړي چې یو هلکه سره جوړ کړي وګوره دی امریکا په اسلامي نړۍ کې یو دستاور لري اول دا دی چې د سعودي او د قطر او د اسرائیل سره جوړ دوبۍ او اخسل د اسرائیل سره جوړ کړل دا یو اوس دوی کوشش کوي چې د ایران پر شاوخوا باندې دا نور محیط مثلا پاکستان افغانستان او عراق مثلا چې زیاتر سنی جهت والا هیوادونه دي که دا هم دوی پر یو توافق سره ورسوي نو په دې حساب ایران تر محاصره دغه توافق چې د افغانستان د منافعو په اساس نه د ایران سره په ضدیت جوړیږي یعنی نو بیا هغه مونږ ته سبا ته دی چې وسیران خو بیا وازه نه ده زه داسې فکر کوم چې د افغانستان منافع یو تقسیم راځي تاسو داسې فکر مکه وی چې د افغانستان منافع الته یو مشخص آسمانی یا یو ول روحاني شی دی چې هغه نه دی دا چې په افغانستان کې جنگ نه دا چې شیر اړیکې د ګاونډیانو سره ول رو دا چې خاصتان د پاکستان سره ول رو د روسیې سره ول رو د اسیا ایمیانه سره ول رو د اروپا او د جهان سره ول رو دا چې اره ورځ مو خلک مړه نسی دا چې اره ورځ چې دا سې وشه کنه نظر سره دا سې وشه خو بهترینه خبره دا سوله دا هغه دا اول خبره دا وس نظر صاحب لطیف نظر صاحب یو سوال مطرح کړي دغه دایش په شمول دغه ډلې چې نیت نشته چې هغه د منځه ویوړل شي یعنی که امریکا وغواړي دا ډلې د منځه ځي لیکن دا ډلې د منځه نه وړل کیږي نو دینه خو معلومیږي چې یو څه بد نیت خوشته کړه موږ خو هر وخت په خپله هم بد نیت لرو هېڅ وخت موږ په خپله یو بل ته نه په خپله او امریکا ته ښه نیت نه لرو
دا زموږ زمامداران چې امریکا راوستل یا امریکا ساتل یا امریکا د کړی هم یو امریکا ته شنیت هیڅ وخت نه دی لرلی د یوازې ما رئیس جمهوران مقصد نه دی اته ټیټه ساتل مختلفو ساتو باندې دا خو هغه شی دی چې زموږ هیڅ موږ ته ار وخت تاوان کړی دی موږ ار وخت ویل دی چې موږ نور مات کړی دی مګر په حقیقت خو موږ مات شوی یو نور خلک چا خو نه یې مات کړی دا داسې فکر کوم چې امریکا یو جهانی ابر قدرت دی دې پالیسی امدار زموږ پالیسی امدار سره نږدې سو توافقات سره ولرو ګډ ټکی سره ولرو دا چې موږ وایو یو مستقل آزاد دیموکراتیک افغانستان وي داسې پر خپلو پښو ولاړ که پر خپلو پښو ولاړ موږ پر خپلو زنګونو هم نسو درېدلی چارزانو هم نسو کښېنستلی باید څملو اما د دوی په مرسته دی چې موږ درېدای شو جهان نن یو متحد ابر قدرت غوښتنه دا ده چې افغانستان دغسې لیکن یو ته دا فکر کوي چې دغه جګړه دغسې ده چې امریکا رو د یعنی مخ په زوال روان دی او امریکا غواړي د دې زوال مخه ونیسي یو ته دا هیوادونه مخ په لوړېدو روان دي امریکا غواړي د هغې د لوړېدو مخه ونیسي نو د هغې دپاره دغه سیالي یوه خبره درته وکړم چې دا په موږ اړه نه لري دا زموږ در سطح اوسویه لوړه خبره ده چې موږ د امریکا مخه ونیسو چې دا اروپا چپه کومه او دا پلانکۍ زه یې پکومه او دا روسیا راولمه موږ باید یوازې د خپل ځان په باره کې یا جګړه زمونږ کور کې ده زه تا ته وایم چې جګړه امریکا د دې لپاره چې د یو چا مخه ونیسي د یو چا رشد ونیسي یو چا سره مقابله وکړي اول باید دلته موږ ته سوله ولري ځکه که په امریکا کې امریکا دلته جنګ وکړي هره ورځ یې خلک مړ شي هره ورځ یې پیسې مصرف شي هره ورځ دلته سیاسي اختلافات راشي دا د متحدینو ترمنځ او د مخالفینو ترمنځ مخالفین یې د دې وضعیت څخه استفاده کوي او متحدین یې د دې څخه ناامیده کیږي وروسته په دې بحث کوو چې جنګ نو بیا د چا په ګټه دی او د چا په ضرر دی خو د امریکا په ضرر دی د امریکا او د افغانستان په ضرر دی چې د چا زمونږ په ضرر دی زمونږ په خوا کې بل د چا په ضرر دی په دې باندې وروسته بحث کوو جناب ناظرین صاحب ما قبلا مطرح کردم هم رو شما اگر افغانستان که بعد از این پروسه صلح و چیزی که به نام صلح جریان داره باز هم یک کشور باشه که منبع خطر و تهدید به کشورهای منطقه باشه افغانستانی که در اینجا ترس و تشویش راجع به داعش وجود داشته باشه گروه های هم دیگه پس کشورهای منطقه چرا باید هم کاری کنن با افغانستان و با این پروسه صلح اگر چنین نیست پس عکس العمل کشورهای منطقه چی خواهد بود چی فکر میکنن خب ما پیشاپیش از مخاطبان شما پوزش میخواهیم به خاطر که امی لحظه برق رفت البته قرار بود که ما برق به کشورهای جهان صادر کنیم ولی خب متاسفانه برق ما هنوز همینجا نتونسته کفایت بکنه به هر حال در ارتباط با سوال شما باید عرض بکنم که علت دلسردی یا کمیلی یا بیمیلی شما را از کشورهای منطقه و حتی همسایه نسبت به پروسه صلح افغانستان ناشی از این نقطه هست یعنی چند نقطه مشکوک و مبهم وجود داره که باعث شده شماری از کشورها حتی در امی توافق نامه یا به عبارت دقیق‌تر مذاکرات بین الافغانی که در دوحه شکل گرفت اینا حضور نداشته باشد نمونه از اون ما میتونیم به صورت مشخص دو تا کشور تاثیرگذار در تحولات افغانستان یعنی روسیه و ایران نام ببریم بله. و همینطور بله. از کشورهای دیگه بیانیه بسیار سرد مبهم و کلی و بیروح داشتن اینا به خاطر نگرانی هست که از آینده افغانستان وجود داره یکی نگرانی از این است که پشت درهای بسته مشخص نیست که آمریکایی ها و طالبا برای چه نقطه و توافق دست پیدا کردن و دومی که آینده افغانستان با توجه به اهداف کلان و استراتژی که آمریکا مبهم است و این کشورها نگران هستند که اگر یک روز مثلا در یک نظام رادیکالی که در افغانستان اگر شکل بگیره جنبش های اسلامی جنبش های تجزیه طلب و جدایی طلب اگر تقویت شود اینا چی کار خواهد کرد به همین دلیل که اینا هم نگران هستند هم وضعیت را در واقع زیر نظر داره و هم با کلیت صلح افغانستان موافقت داره
اما از آنجایی که جزئیات با اینا شریک ساخته نشده و اینا معلومات نداره، بنابراین این وضعیت با نگرانی دنبال میکنند. به همین دلیل است که ما شاهد بودیم هم چین تصریح کردن که ما از امارت اسلامی در افغانستان حمایت نمیکنیم، هم ایران خواستار حفظ نظام دموکراتیک و دستاوردهای دو دهه گذشته شد و خواستار شراکت طالبا در قدرت شد، نه تسلط طالبا در قدرت، و هم روسیه چنین موضعی دارد. اینا یک از نگرانی‌هایشان است که در واقع مبادا آمریکایی‌ها از طالبا به عنوان ابزار سیاست خارجی خود استفاده بکنند و در واقع در آینده بتونه به گونه‌ای وضعیت مدیریت بکنه که افغانستان بار دیگر یک کانونی شوه، یک تهدیدی شوه برای منافع و امنیت ملی کشورها. از این منظر است که من فکر میکنم اگر افغانستان نتونه با این کشورها وارد یک مذاکره جدی شوه و به گونه ای که اعتماد کشورها جلب شوه، اگر این اتفاق نیفته، باور من است که احتمالاً پروسه صلح با دشواری های جدی روبرو خواهد شد و حتی در فرایند مذاکرات ممکن است تأخیرات بسیار جدی شکل بگیره، اختلافات بروز بکنه که در نهایت او توافق را بین دو طرف دشوار بسازد. از این نظر یعنی جناب نظری صاحب، یعنی نفوذ کشورهای منطقه در جریانهای سیاسی افغانستان از طالبان گرفته تا به جریانهای داخل در نظام که هستند، سبب خواهد شد که این توافق صورت نگیره و مشکلات ایجاد شود؟ خب باز همی مثل گذشته به نقش ایالات متحده آمریکا برمیگرده. آمریکایی ها اگر بعد از حادثه 11 سپتامبر که تا سال 2006 با کشورهای رقیب خود در واقع به گونه تعامل داشت و نقش از اینا را به رسمیت شناخته بود، اگر این سیاست ادامه پیدا میکرد، شاید امروزه آمریکایی ها به این وضعیت نمی رسید که با امتیازات کلان به طالبا وارد مذاکره شود و حتی به صورت غیر رسمی امارت اسلامی را به رسمیت بشناسه. بنابراین من فکر میکنم که این بار هم برمیگرده به این که آیا آمریکایی ها به صورت خودخواهانه و با یک روند متکبرانه با این فرایند برخورد میکنه یا نه، وضعیت چند جانبه گرایی را به رسمیت میشناسه و یک جانبه گرایی را دیگه دنبال نمیکنه، چون سیاست یک جانبه گرایی واقعیتی است که برای آمریکایی ها هزینه های بسیار کلانی را بر جا گذاشته و حتی وکلای سیاست خارجی آمریکا امروزه به این اذعان میکنه و انتقاداتی که امروزه سر دولت ترامپ در واقع از سوی استراتژیست های آمریکایی در واقع از طرف دموکرات ها مطرح میشه به خاطر این وضعیت است. بنابراین من فکر میکنم که اگر آمریکایی ها این پروسه را به گونه مدیریت بکنه که همونطور که شما مطرح کردین این پروسه تبدیل شوه به پروژه، من فکر میکنم که در اون صورت احتمال دستیابی به توافق بسیار دشوار خواهد بود، اگر نگوییم ناممکن. چون فراموش نکنیم که کشورهای همسایه و منطقه ما، کشورهایی که در بلوک رقیب آمریکا قرار داره، هم بر طالبان نفوذ داره، هم بر مخالفان طالبان و هم بر دولت افغانستان. بنابراین من فکر میکنم که از نارضایتی موجود و بعضی حلقات در داخل افغانستان اینا استفاده خواهد کرد و تلاش خواهد کرد که یک نوع بنبست را هرچند در کوتاه مدت در برابر پروسه صلح افغانستان ایجاد بکنه. و در این صورت بازم من باید بگویم که این مردم افغانستان و منافع ملی افغانستان از که آسیب میبینه، آمریکایی ها آسیب نمیبینه، آمریکایی ها کار خود میکنه. بنابراین من به همین دلیل اشاره کردم که وظیفه دستگاه دیپلماسی ماست که از این فرصت تاریخی استفاده کنه به خاطر منافع افغانستان با کشورهای منطقه وارد صحبت شود، چون صلح مال افغانستان است و باید در اختیار افغان ها باشد و با مدیریت و مهندسی افغان ها باشد، نه اینکه آمریکایی ها همونطور که در پروسه بن آورد در واقع یک فرایند جدید شکل داد و در اون طالبا نادیده گرفته شد و نتیجه از او امروزه حدود 50,000 قربانی تنها از نیروهای نظامی ماست. بگذاریم که چقدر در واقع کشور ما نابود شد و ویران شد. امروزه باز هم اگر ما به خاطر منافع دیگران، امریکا یا یک کشور دیگه همسایه ما، تلاش بکنیم که وضعیت با او صورت سوق پیدا کنه، من فکر میکنم که باز هم امو وضعیت تکرار خواهد شد و ما در واقع بسیاری از دستاوردهای خود را از دست خواهیم داد. به این دلیل که ما باید مسئولانه در ارتباط
و تا حدود شجاعانه برخورد بکنیم به خاطر که صلح باید در اختیار ما باشه و به خاطر منافع ما و با واقعیت‌های سیاسی و اجتماعی و فرهنگی افغانستان سازگاری داشته باشه. هیچ کشوری نباید برش اجازه داده شود که ما را زیر فشار قرار بده یا فرآیند مدیریت بکنه و مهندسی کنه به نفع منافع منطقه‌ای خود. بسیار زیاد تشکر جناب نظری صاحب، سلامت باشین، بخیر باشین. نظری صاحب، ڈاکٹر صاحب نظری، فدا محمد نظری، نظری صاحب مخکې مونږ په دې باندې بحث وکړو، تاسو ویل چې جنگ د امریکا دلته سوله غواړي، که رښتیا مونږ یو جمعي توافق ته ورسېږو، یو طبي توافق ته چې په رښتیا هم افغانان یو نتیجې ته ورسېږو، خو ښه خبره ده او رښتیا هم سوله به راشي او ثبات به راشي. لیکن که دغه رقم وضعیت یې لکه څنګه چې نظری صاحب او ڈاکټر صاحب نظری ورته اشاره وکړله، نو احتمال خو د دې شته ده چې دغه توافق مشکل شي. یو بل وضعیت بل ڈاکټر صاحب یو بل خبر ته اشاره وکړله چې امریکا د سیمې د بثبات کولو په خاطر باندې دلته دغه جنګي ډلې ساتي د منځه نه وړي. اوس جنګ د آیا امریکا په ضرر دی که دلته جنګ ادامه پیدا کوي او که په ګټه دی؟ دا جنګ په چا کیږي؟ په کومو ډلو چې کیږي؟ خو دغه ډلې د امریکا په کنټرول کې دي، د سیمې په کنټرول کې نه دي. چین او روسیا د جنگ ابزار دلته نه لري، سیاسي ډلې لري چې د هغې نه ملاتړ کوي، لیکن د جنگ ډلې چې دي هغه خو د پاکستان او د امریکا په کنټرول کې دي. نو دغه جنگ ضرر، دغه جنگ په کوم ایډیالوژۍ چې کیږي هغه بنسټپالنه افراطیت دی، هغې ضرر هم چین او روسیې ته ډېر دی نسبت امریکا ته. نو مونږ ولې ویو چې نه امریکا جنگ نه غواړي، سوله غواړي او سیمه منطقې جنگ؟ یا ګوره په جنگ کې دا احتمال او دغه شته چې دغه ساحه ټوله د امریکا د نفوذ څخه ووځي ګرځره، مثلا که شوروي او د دې ستراتیژیک ملګري چې دلته دي د پخوا څخه په اوسني حالت کې دلته په جنگ کې د یو ډول سولې باندې موافق سي، نو دغه منطقه او دغه سیمه یعنی افغانستان د یو هیواد په حیث د امریکا د ستراتیژیک نفوذ څخه ګرځره ووځي، ځکه امریکا زموږ څخه ډېر لیرې واقع دی. یو دا خبره موږ باید، او دوامه خبره دا ده چې که امریکا پر طالبانو باندې چلتیا جنگ کاوه اوس نفوذ لري، یا مستقیم یا د پاکستان د لارې، او هغه ته په دې ته مجبور کړی چې د افغانستان د اوسني دولت سره چې زیات په پالیسیو کې د اروپا او امریکا سره نږدې دی او بنیادګران دی په اصطلاح یو توافق راوړسي، دلته به داسې یو ملي حکومت جوړ شي چې د امریکا ګټې هم ساتي او د همسایګانو ګټې هم ساتي. امریکا ونه کولی سوای چې په ډېرو موږ د ایران سره په جنګ واچي. داسې حکومت چې د امریکا او د همسایګانو ګټې ساتي دا ملي دی، او بدبختانه اکثره دغه تاسو ملي دولت هغه بولي چې اتمن د یو چا سره جنګیږي. نه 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 نه، ملي دولت هغه دی چې د افغانستان ګټو ته ارجحیت ورکړي. زه دا درته وایم، نه د بل چا ګټو، زه دا طالب افغانان دي، دا اوسنی دولت افغانستان دی. که امریکا فقط په دې باندې موقع سي چې پاکستان تر فشار راولي او موږ دلته داسې د یو اتحاد حکومت جوړ کړو، د ملګرتوب او د اشنایګانو حکومت سره جوړ کړلی سو، دا همدا د امریکا په ګټه ده. او ضمناً د سیمې د هیوادو من جمله د چین او د روسیې او د ایران په تاوان نه ده. زه همدلته باید یو د بلانس حکومت راسي، په دې کې یوازې امریکا نقش نه لري، په دې کې زموږ رهبري هم نقش لري. مثلا د اشرف غنی حکومت امریکا ونه کولی سوای سره در ځای چې دوی ډېر نږدې ستراتیژیک ملګري دي چې موږ د ایران پر ضد استعمار کړی سي، حتی په هغه نقطو کې چې ایران او امریکا بیخي یو د بل سره په ضد ودرېدل. دا حکومتونه هم روسیا و امریکا ونه کولی سوای چې ډېر یې د روسیې پر ضد ودروي، سره در ځای چې په زړه کې به یو څه د روسیې پر ضد و یا نه و، اما خو بیخي د روسیې سره ونه جنګولی سو. زه داسې فکر کوم چې دلته هم په دولتو کې، هم په سیاسیونو کې، او هم په افراد و اشخاص و جامعه په عامه طبقه کې داسې اوس راغل دي چې امریکا نشي کولای، یا بل هر څوک نشي کولای چې موږ پر اره خوا لکه هغه د منې برګونه د باد چې باد راسي اره خوا ته چې بوتله بوموزي. دغه اوس موږ دا صحیح خبره ده، دا صحیح خبره ده که موږ دغسې یو سیاست افغانستان کې غواړی شي چې منګا نه د امریکا په نفع د سیمې په ضد استعمال شو، او یا نه د سیمې هیوادو په نفع د امریکا په ضد استعمال شو.
نو افغانستان کې ثبات راتلی شي. اما که داسې وکولای شو چې د سیمې د هیوادو سره مو مناسبات زموږ په ګټه وي، د امریکا د سره مو او د اروپا سره چې هغه هم ته مه هېروه، روابط او اړیکې هم زموږ په ګټه وي او یو د بل پر ضد نه وي. موږ خو هر وخت داسې کړي دي، کله چې مو د روسیې سره اتحاد درلودی ډېر وخت ما په یادېږي، موږ څو ته ژوندي شهیدان وو، هغه مو هر وخت کوشش کاوه چې د امریکا ایسیا او پاکستان مرتجی او سعودي نه پوهېږم څه شي پر ضد استعمالول دي. او کله چې بیا امریکا او دا راغلې ده، هغه هم بیا د کمونیزم او سوشلیزم او سره او ژاړو سور په ګټه استعمال کړي. که موږ اوس دغه شعور اوس لرلی وي یا ورنږدې یو، اول زه چې یو وخت مې چپي سیاست ته کړی دي، که دا مسکې ته موږ ورنږدې یو چې امریکا روابط زموږ په ګټه دي، د ایران سره روابط زموږ په ګټه دي، د پاکستان او د روسیې او د تاجکستان او ازبکستان او د اروپا سره، حتی د یو بل ځای، حتی په غیر مستقیم توګه د اسرائیل سره یا د بیخي جنوبي افریقا سره، یعنی د دنیا د هر هیواد سره. زما مقصد بله خبره نه ده، که موږ وکولای شو افغانستان په داسې حالت کې وس، داسې هیوادونه مثلا بیروت درته شیم، لبنان درته شیم، هغه داسې هیوادونه دي چې په داخل او خارج کې د هر چا یو څه منل دي، هم خپل ملي دولت یې هم ساتلی دي. یا مثلا په نورو داسې هیوادو کې لږ داسې هیوادونه شته چې خالص دي، یو دغه څه جوړې لکه روسیا یا ایران یا بل، اما خو باید وکولای شو چې خپل منافع وساتو. موقعیت غوښتنه دا ده چې موږ یو اعتدال وساتو، موږ فقط یو خواته روابط خپل متمرکز نکو، داسې دي دا منم، دا باید د ملي پالیسی غټ جزئی، او موږ باید فرد فرد ګام په ګام دولت او ملت په دغه خوا باندې حرکت وکړي. او زه یقین لرم چې ډاکټر صاحب دا کار کوي. تشکر، ژوندی سلامت اوسئ. ګران لیدونکو، تاسو نه هم منل تر اوسه پورې موږ سره وئ، راتلونکي بحث پورې په خدای سپارم. الله مو مل شه.